السلام عليكم ډیر درنو قدر منو لیدونکو هیله لرم چې تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ. دوستانو بیا هم له بلې ویډیو سره ستاسو په درنو چوپړ کې حاضر یم. دوستانو په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښایم چې څنګه تاسو کولای شئ د افغانستان او د کومې لوبې چې دي د بنګله دېش پر وړاندې هغه څرنګه وکولای شئ په حق والټۍ باندې وګورئ بدون له کوم مشکل څخه. نو دوستانو تاسو کومه ویډیو کې چې زه شی وایم هغه شی وکړئ. تاسو کولای شئ چې دغه لوبې په ایچ ډي کوالټۍ باندې ووینئ بغیر د کوم مشکل څخه. دوستانو له ټولو څخه د پلی سټور ته لاړ شئ. وینئ دغه پلی سټور ده. په پلی سټور کې مستقیم دلته چې کله پلی سټور باندې مو کلیک وکړه دلته ولیکئ افغان ټي وي چینلز. وینئ دوستانو دغه شی مو چې ولیکئ افغان ټي وي چینلز. دغه اول سر کې دغه کوم هغه څه دی دغه چې تاسو وینئ دوستانو دغه 4.9 هغه دی ریټینګ دی او دغه اجمل شهاب لاندې لیکل شوی دی. په دغه باندې چې تاسو کلیک وکړئ دوستانو دغه لوګو د هیر مونږ نشي سي همدغه لوګو ده. که چیرې تاسو غوښتل د جامو انستال هم کوي دغه په دې باندې کلیک وکړئ. دلته دوستانو چې تاسو وینئ دوستانو چې شپږویشتو خلکو هغه کړی دی یو زر خلکو انستال کړی دی. نو له دې ځای څخه تاسو کولای شئ د افغانستان ټول تلویزیونونه وګورئ. د مخکې په شان باندې خو لږ مشکلات پکې راپیدا شول چې بیا بېرته مې له سره هغه کړه دوستانو. نو تاسو کولای شئ چې له دې ځای څخه انستال کړئ. انستال بټن باندې ډېر اسانه کار دی هیڅ کوم مشکل نشته دوستانو. په اسانه باندې ټول څو سیکنډ ته وخت نیسي چې انستال شي. ومو لیده ټول 15 ایم بی ځایل غواړي تاسو په موبایل کې ډیزاین نه غواړي اوپن باندې کیکاږئ. نو زه باید تاسو ته وښایم چې آیا دا کار کوي کار نه کوي څرنګه. نو کله چې دا راغی الاو بټن باندې کیکاږئ دوستانو. یوازینۍ خبره دا ده دوستانو د دې لینک به لاندې وي تاسو ته لاندې په دې د دې ویډیو په لاندې کوم ډسکرپشن کې چې کومه هغه ګورئ لینک ګورئ. د دې ویډیو به لینک به هلته وي په هغه باندې کلیک وکړئ مستقیم تاسو دلته راولي. نو دا د تنها دوستانو د انډروید موبایلو لپاره ده د آی او اس یا د آیفون لپاره نه دی. په بخښنې سره دوستانو دلته بیا په ګو ټو اپ باندې کلیک وکړئ په اسانه باندې. او که چیرې مو غوښتل ساین اپ وکړئ هغه هم تاسو کولای شئ. خو دلته فقط موږ غواړو لاګین شو ضرورت نشته لاګین ته. فقط په دې باندې چې کله مو کیږه دوستانو تاسو به ووینئ دا د افغانستان تلویزیونونه دي. که چیرې مو کوم تلویزیون مو څه غوښتل ته مو پیدا نه کړو دوستانو دغه بټنه ووینئ په دې کیږئ. دلته کټګوري ده په دې باندې کیږئ. چې کله مو دوستانو په دې باندې کیږئ تاسو ته به دغسې نورې هغه راشي. په دې هر یو باندې چې تاسو کیږئ دوستانو تاسو ته به راډیوګانې ګوره. که چیرې غواړئ وګورئ دلته به راشي. که چیرې غواړئ د افغانستان لوبې وګورئ تلویزیونونه ټول وګورئ. نو دوستانو په دې باندې کیږئ. چې کله مو کیږئ دوستانو تاسو وینئ د افغانستان ټول تلویزیونونه چې تاسو کوم حسابولی شئ دوستانو دلته ټولې دي. همدارنګه داسې د سپورټ چینلونه همدارنګه د کرکټ یعنی دوستانو دلته مې کرکټ هم چینلونه پکې ورکړي دي. تاسو فقط پې کلیک وکړئ تاسو به وکولای شئ بغیر د هغه نه دوستانو. دغلته که چیرې ګورئ تاسو ون ټي وي بس چې ته به تک دي. نو دلته مې دوه لینکونه دي تنه د ون ټي وي لپاره اچولي. همدارنګه د بنګله دېش تلویزیونونه مې هم دلته اچولي دي. تاسو فقط پې کلیک وکړئ او تاسو به پلی شئ. اوس زه مثال په توګه د اول کلیک کوم. یعنی دوستانو کار کوي دا یو لینک. همدارنګه زه تاسو ته نور بل لینک کلیک کوم. دوستانو دا دوه هم لینک او همدارنګه زه به دریم لینک به هم زه تاسو ته کلیک وکړم چې کار کوي که نه کوي. دا هم ګورئ دوستانو جی ټی وی دی. دا هم تاسو کولای شئ دوستانو له دې ځای څخه وګورئ بدون له کوم مشکل څخه. او همدارنګه نه تنها دا تلویزیون بلکې دوستانو تاسو هر تلویزیون کولای شئ له دې ځای څخه وګورئ. هر یو څه کار نه کوو تاسو کولای شئ هغه په اسانه باندې ریپورت کړئ. کچیرې دوم کار نه کوو تاسو کولای شئ دا ریپورت کړئ ماته چې زه زر تر زره تاسو ته دا لینک بیرته جوړ کړم له دې ځای څخه تاسو ریپورت کولای شئ. خو ګوره کچیرې غواړئ ریپورت کړئ تاسو ته به دا هغه راسي یونیټ لاګین فرست اول کې به لاګین کوئ. خو اوله کې چې لاګین غواړئ نو د هغه لپاره اسانه لاره دا ده دوستانو چې له اپلیکیشن نه ووځئ او بېرته رننه ووځئ. هغه لاګین بټن پکې هغې تاسو بیا کولی شئ چې هغه ځای څخه دا ریپورټ کړئ او هر څه هغه وي دوستانو تاسو له هغه ځای څخه کولی شئ. نو دوستانو یوه بله خبره ده تاسو نه هیله کوم دوستانو چې کله دلته راغلئ چې چیرې مو دا انستالوو هیله کوم. که چیرې مو اپلیکیشن خوښ شه نو تاسو
دیتا پنځه ستاره ورکوي وی نه دوستانه ز دا پنځه ستاره کی کاږي چې کلم پنځه ستاره کی کاږي سبمیت باندې کله کوکړای کچیر مخواښ دوستانه ز هغه نه وایم کچیر مخواښ یس یس بس په دې باندې کله کوکړای تاسو ته دلته به ماته پنځه ستاره راشي او همدغه دې تاسو ټول هغه ماته هغه راکوي چې نور اپلیکیشنونه هم همدارنګه تاسو ته جوړ کړم او ان شاء الله پاینده کې ډېر اپلیکیشنونه تاسو وی نه کچیر د افغانستان تلویزیونونه وی هر څه غواړي تاسو دوستانه تاسو ماته کمنټ کوای شئ زمونږه فیسبوک باندې ته هم تللی شئ افغان ټی وی چینل ته نو هلته هم تاسو کولی شئ دغه لوبې سبا ته په ژوندۍ بڼه وګورئ نو دوستانو تاسو ټول په بخښون کې خدای سپارمه که چیرې کومه پوښتنه لرئ نو بیا هم لینک غواړئ دوستانو لاندې کومنټ وکړئ ما ته یا هم د دې ویډیو لاندې کوم لینک سیدی په هغې کلیک وکړئ مستقیما تاسو به دلته راولئ او انستال به شي ډېر په اسانه باندې خدای مو مرګ شه ښه وخت ولرئ خدای په امان.